اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو قدرمنو مینوالو او کوګو ماشومانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن زه یوې لنډې کیسې سر د ستاسو په حضور کې حاضر یم. او زما د کیسې عنوان دی د قبر او قهر. وایي چې یو باچا او د هغه یو غلام و. او هغه غلام یې ډېر خاص غلام و. ده ته به یې ډېر مال ورکولو. دا چې کله به بار تلو دا غلام ده سره به دوه پایره داران ول او یو عسکر. ښه ښایسته جامې ښه ښایسته اسبه ده سره و. او دا به خلکو ته ځان ډېر دروند ګڼلو چې زه خو ډېر دروند سړی یم. نو بیا وروسته یو څو منټنه بعد یو څو ورځې بعد چې هغه لاړو د کلي نه او په دې کلي کې ګرځېدلو یو کس رالو. هغه ورته وویل ګرانه رور جانه قبر مه کو. قبر هغه کار نه دی چې څوک قبر کوي هغه بیا خدای نه پخي خدای ته نه خفه کېږي. او ورته ډېر قبر د قبرجنې طریقې باندې ورته وویلې چې ته پوهېږې نه زه خو د باچا خاص غلام یمه. د ستا جرات څنګه وشو چې تا ما ته وویلې چې ته قبر مه کوه. هغه ورته وویلې عکس هغه ټیک دی ته دومره وایې ورته ویل ټیک دی. وایي زه به ستا نه دوه درې سوال وکړم. وایي چې ته کله غلطي وکړې د ستا باچا تا ته غوسه کېږي سزا درکوي. هغه ورته ویلې وایي اوک صح ته سزا راکوي. وایي اوس ما ته غوږ شه. وایي چې زه کله غلطي وکړم وایي زه خپل باچا ته وژاړم هغه مې خپل رحمت سره معاف کړي. چې ته کله روټۍ خپل باچا ته ته تیاری. هغه ورته وویل او بېشکه زه ورته تیارم. ای وایي زما زه یو داسې باچا لرم چې زه کله وږی شم هغه ما ته روټۍ راکوي. وایي چې ته وایي ته د هغه پایره داري کوي. وایي زما ته اوس غوږ شه. وایي چې زه کله به اوده شم او ځان په خپل باچا باندې وسپارم هغه زما پایره داري کوي. چې کله زه بیمار شم زه خپل ځان په باچا خپل باچا باندې وسپارم او هغه ما ته د بیمارۍ نه شفا راکوي. نو غلام چې دا واورېدل هغه ورته ویلې داسې کوم باچا دی داسې کوم باچا دی چې زه نن نه پس د هغه غلام شم او د دې باچا غلامي پرېږدم. نو هغه ورته ویلې وایي اکه باچا الله رب العزت دی. وایي هغه الله رب العزت دی او چې کوم غلام کوم چې ته غلام جوړېږي هغه الله رب العزت دی د الله بندګي کوه ته به د هغه غلام جوړ شي. او ګران کتونکو نن ورځ کې چې په موږ باندې دا کرونا وایرس راغلی دا د خدای په قهر دی. ګران کتونکو راځئ چې خدای ته په ژړا شو د زړه نه معافي وغواړو خدای ته په ژړا شو. یا الله موږ سره د دې کرونا وایرس زور نه لرو. یا الله ته دا زموږ نه خوښه. یا الله موږ باندې دومره بوج مه اچوه موږ د دې بوج لایک نه یو. که موږ د دې بوج لایک وو نو بیا به بخوه. او ګران کتونکو دې ورځو کې یتیمانان او غریبانان ماشومان او سړیان بیوزګار ډېرو سره کومک وکړئ. د ستاسو ورور سالار ننګرهاری.